السلام علیکم دوستانو شہر الہ افسر کا پسرگرال تاریخ 19/11/2023 پر ٹائم کے ولی شاہ دے منسی نکام دے او دا خلق راغی دی زدا ماشاءاللہ دے پکار آمين. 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 سي ټول دی ګوري سپیکر دې زبردست وي او خپ ال خالق مونږ ته هم راسي او تقریبا اته نه سو پورونو ته आवाज راسي نو بس دا کوم چګول ده عمر یاته ګوره ولید محترم ده راغله ده ولی شاد ده نن منسی ولی امام ده او پلس نیکو ده ولی هم ده سي کوم چګول ده نور یاته سلام کې عليكم نور یات نن مته سلام واخستو تا ته نور یات یات کو حاضر ٹھیک ته ټول ته سلام واره سي او مشرم راغله مشرته سي الغوري السلام عليكم دو ټول روان دي نن د سجد وسیم خیرات هم عیسی علیه السلام یا کنه امن امن بس دو شکنه زیارت خوانه دور مانے حزبی نکام نے اور ڈولے ہم نے ہر سجی بجی سنگے نو سے جوڑے سبیدار خون نے برانگور ہے دواده ولی شاده د منسی نیکام ده او دوله هر سیدی و راغلی دی پکه مشهران پوشوی گاستر جمعت ده جیو بره که من نیکام ده Thank you.
مراشا بس همان از بینی کا وشو او بل چې کوم نه اکثر زده نی کو چې کوم مرکه کې زکه چوم کم دی پدی کې به اکثر نومې مامې راشي نو نه ده پروا دې چا نومې پکې روش مبارك يا
يالك منشيا فرنت لش مدرة دواي مودا منشيا ده ودي شو منشيا ده مودا من ده تدل بس بس بيا مودا بسالاري ده نم كورا بوت كي او نكورا لجا دبل تويا خوريا زي بس تصويرونا من النوم باسو Rogura. Basa. Donde um tertib de. Kamran pa ke tolo ke uraste pate de arshada de o de. Ya akbar be gap na nahi leya. Na na uni shoda ta pa kota she mandam de pa ke kapune mistadu. Nada sarenge she. TikTok. بس خوشحاله بعد اوز موش کو گره در منه آقا سود راسی ای خردو ما دو خطه او باشکی حق آقا ایر تا توشه بدا ایتو رشتی کمی آقا کی آمین آمین دیره منه نده دیره منه نده دیره منه پالا گران شه او بس دقا این شاب کتاب ده دوستانو چه ده بودی شا دار منشی نگه دا چل جی ہائبرڈ جو پروگرام میرے سر کا پتہ دا شی سنگ سر دا اورا ٹھیک تو ٹھیک تو واسطے ولی شو دے مچھی ہو دے ہاں تے دا تو سر شو ما کی کھانا پینا دا او ولا تالا دے پخیرات سر او کیو پاس ہاں سے دے تے شی کولے چر پنڈے دے تے او چر گسیلا پنڈے دا پنڈے اسیلا اوری جام دا او جورا پنا ڈیرا مننا ڈیرا مننا دے بخیر تیرا سر او جس کر کے پستر کا بغیر او دا مشکا اور چوکو ڈیرا مننا ڈیرا مننا دلا تا سے الحمدللہ فلے ماشاءاللہ تعالی نے خوشی بخیرات سر سر تو اور امین امین اللہ دے بخیر بخیرات سر سر امین مسافر دا مودری دے دا وسرا سوک پچیا دے او څوک چې خپل خپلوان دی او ټول ته مبارک ټول ته دا ورسره ډیر مننه ډیر حاجی صاحب ته سي ډیر مننه الله دې الله تعالی دې منځ دې ورځ دې وشو تي ډیر ډیر مننه ډیر مننه په لا کې درمان شي مما مې دې مما مې دې سره نګ شي ها مسعود دا ګوره دې مما مې وری دو ها نور شي او بس لاله ټول خوشحال ساتي او رب العالمین دې پټول اجوان راخم پازل کی شیخ رسنګ سیل غوري اخترا سلام کوي بس نور خوشحال آباد اوسه بس هغه نشته اوسه نشته لال دمان دې مې ټول راغلي بس دا خپل هغه راټولې چې کومه دې براخه ده امیر کی بس ان شاء الله تعالی مش کچھ دار ہے مش تو استاد جو دار ہے پروگرام بنارس میں میرے سنگے شی نن گلے وی لاڑے ہاں نو رشت سو کو کہ بس اج کو مقصد ہم کو لو انا دے خیر کہ انا کو کتنا جڑے خوشوال رہتے ہیں حالات پٹول اور ہم پا دلو گے امین بیل گا مدد جو تو سی بینے کو مدد حالات او دو خالق زکا جو مانا چه لان دے خالق خوزی دے بخفل اخفل براخ باخنی او تو رو تا بخفل ترتی میلاوی دے دو آدم نرش دے یہ سیان نشا مالک کیمری درو جوری دو بورا کیمری درو بورے دا سے روان ہے تو سے بے کے جتا جہاد تروان نے ٹول آج تروان یلا ماج نصیب کا یالا کلیار میں کے دو